نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای په دنیا کې کوم ساکښونکی دی دا به ټول یې ختمیږي. وایي کله چې قیامت برپاس د سور شپېلې وویل سي الله تبارک وتعالی دې موږ هغه وخت ونه رسي دا د فتنو وخت دی. اللهم اذا اردت بقوم فتنة فتوفني غیر مفتون. دا الله رسول دا دعا کړې دا به ته هم کوي. ای الله کوم وخت چې د یو قوم ته د فتنې او د عذاب اراده وکړل د هغه فتنې او د عذاب نه وړاندې مخکې یې ور ما په ما باندې وویله ټول انسانان په دې سور په شپېلې باندې ختم سي. الله ته معلوم وي الله جل جلاله اسرائیل علیه الصلوۃ والسلام ته وایي څوک پاته دی؟ الله ډېر په قهر دی. هغه یا الله ټول ولاړه یوازې ستا د عرش فرشتې اته فرشتې دي چې ستا عرش یې پورته کړی دی. ډېر جلیل القدر غټ فرشتې دي. څلور مقدسې فرشتې جبرائیل میکائیل اسرافیل او زه دا پاته دی. الله وایي جبرائیل میکائیل اسرافیل ته مړه یا الله دا مړه کوې. هغه وایي ته مخلوق یې زما په مشوره باندې کار کوه ما ته مه وایه مړه. هغه مړه سي. بیا الله وایي څوک پاته دي؟ اسرائیل اسلام ورته وایي یا الله یوازې ستا اته فرشتې هغه فرشتې ستا مقدس عرش یې پورته کړی دي دا پاته دي او زه پاته یم. الله وایي هغه فرشتو ته حکم وکړي چې مړه. اسرائیل ورته وایي یا الله دوی مړه کېږي. الله وایي ته مخلوق یې زما په حکم کار مه لره مړه دا مړه سي. الله وایي څوک پاته دي؟ وایي الله یوازې زه پاته یم په ټول عالم کې. الله جل جلاله حکم کوي ته مړه ټول مړه سي. خاموشي ټول انسانان چپه پراته ټول انسانان مړه پراته. الله ته قهر ورسي الله ته غضب واسي. لمن الملک اليوم نن د چا باچهي ده؟ وفرعون تو خو به باچهي نازېدې چا باچهي ده؟ وظالمه تو خو په ظلم نازېدې و د یتیم سره ظلم کول والا ته خو په خپل واک نازېدلې ته خو په خپل سلطنت نازېدلې ته خو په ځواني نازېدلې ته په مال نازېدلې ته په حکومت او سلطنۍ نازېدلې. لمن الملک اليوم د چا باچهي ده؟ په قهر کې به الله راسي. بیا به وایي لمن الملک اليوم د چا باچهي ده نن؟ لمن الملک اليوم لله الواحد القهار. نن د هغه چا باچهي ده چې یو ذات دی قهار ذات کې قهر رالی بیا ځان ټینګ بیا به دې تا ترین جهنم ځای. ابدي ژوند د چا ستا؟ ولې دومره مغرور یې؟ زموږ په دې ملک عزیز کې نن هر قسم ظلم روان دی. بیا هم زموږ خولې ګونګې دی. بیا هم الله ته شکایت نه کوو. بیا هم زموږ د خپل وطن کې ډولونه موږ راولو شادیانو ته. بیا هم موږ عیاشي کوو. بیا هم ځوانان په زنا اخته. بیا هم ځوانان په دوکو اخته. بیا هم په لواطتو اخته. بیا هم په سروزو باندې اخته. په کوم ملک خوشحالي غواړې؟ څنګه د خپل طبیعت؟ دلته ډریور په امن کې نه دی. دلته تاجر په امن کې نه دی. دلته ځوان په امن کې نه دی. دلته عالم په امن کې نه دی. دلته د محراب د منبر خطیب په امن کې نه دی. دلته مدرسه نه ده په امن. دلته زنانه نه ده په امن. دلته زناوې نه ده په امن. دلته مور نه ده په امن. دلته زما د په ذات د خدای قسم که د مور په نس کې ماشوم په امن کې دی. څه شادي غواړې؟ څه شادي غواړې؟ ستاسې مرګ یې دی که نه؟ ستاسې خدای یې دی؟ ته نه وایې چې موږ قهار ذات لرو که یو ور درباندې پورته کړل زما د په ذات د خدای قسم سره ستا د باداره در امریکې د چپه واړې مردار دي کې ختم نه کړي. مه کوئ ځوانانو ګیله مې قسم دی مې په خدای د ځوانانو څخه ده. د الله د رسول فیصله ده انما اعمالکم ستاسو سربراهان ستاسو باچهان ستاسو سرمالان ستاسو قومندانان ستاسو مشران دا به ستاسو عملونه یې که د عمل خراب کړي د هغه رقم به در باندې راځي. نن زما او ستا په دې سپېره علاقه کې کوم کارونه شروع دي؟ که زما مرګ په یاد سي حاجي صاحب ستا مرګ په یاد سي ځوانه ستا مرګ په یاد سي دا بل مرګ په یاد سي امن و امان به راځي. زما د په ذات د خدای قسم په دې ملک کې به عادلانه حکمراني راځي. زما او ستا نن مرګ یوري مرګ سهار صدا پیغام کوي انا الموت الذي افرق بین البنات والامهات. ای غافله ای بده زه هغه مرګ یم زه هغه مرګ یم چې د مور او د لونو په مابینځ کې جدایي راولم. انا الموت الذي افرق بین الاخ والاخوات. هغه شیرین ورونه هغه شیرین خوندې چې سره ګران وي زه مرګ هغه شی یم چې د ورور او د خور منځ کې جدایي راولم. انا الموت الذي افرق بین كل حبیب. زه هغه مرګ یم چې د هر دوست د پلار او د مور د زوی او د مور د مور او د لور د لور او د پلار منځ کې جدایي راولم. غرور مه کوه. انا الموت الذي افرق بین الزوج والزوجه. زه هغه مرګ یم چې هغه ښایسته زنانه هغه ستا حلاله منکوحه ښځه چې ته ورباندې مین یې دا پر تا باندې مین وه ستا او د دې منځ کې جدایي راولم.
انا الموت الذي اخرب الديار. زه هغه مرګ یمه چې تا په لکو خرچې پر کولې، تا په عربو پیسې په مصرفولې، تا ځان لره بنګلې و پلاټونه جوړول. اخرب الديار، زه دې دا ټول شان خرابوم. انا الموت الذي اعمر القبور، زه مرګ هغه مرګ یم چې په ما باندې قبرونه آباد دي، قبرونه زبردسته قبرونه زیاتوم. واطلبکم وادرککم فی بروج مشیده، او په تا پسې روان یم، په تا پسې ګرځم، هر ځای که رالې موټي ته، هر ځای کې بنګل ته رالې، ولو که په سختو برجو کې ناست، لا دې زما په ذات ته خدای قسم یې که راسه ولاړ سې، هلته به درځم. امریکا دې نه ولیدل، لندن و جاپان و هغه کسان چې په اقتصاد کې د ټول لوړ رسېدلي دي، په ساینس پوهه کې د ټول لوړ رسېدلي د دغه بې عقلانو د دغه ړند سترګو په سترګو دې خدای تباه و برباد ړانده وکاڼه کړي، ویل زه افغانستان د دې ځای نه وینم، هر څه کولی. نن د کورونا د وایرس په وجه باندې یو کوچنی وایرس دی 420 وارې غټ شوی دی، د یوې غوماشې برابر دی. ونیسه دفاع وکړه، په میلیونو کسان یې له منځه یوړه، دفاع وکړه. په ملک نازېدې، په دولت نازېدې، په ساینس و ټکنالوژي نازېدې، په تیاره و په دوربین نازېدې، په رقم شانو باندې نازېدې. راوړه اوس وکړه علاج د دې. څه سوله ستا علاج؟ تا خو زه داسې یم چې افغانستان کې به زه یو ځل کې امن راولم، ټول مملکت کې اسلام به ختموم، افغانستان به بربادوم، عیسایت به راولم. نن څه سو؟ الله فیصله جلاله. انا الموت الذي اذوق مخلوق الا يذوقني. اس مخلوق زمانه والله که ولاړ شي چې زه څه کلی نه یم، اس مخلوق. سلیمان علیه السلام سره خپل امتي ناست دی، په دې وخت کې اسرائیل علیه السلام مراد دی، دا امتي ته ډېر داسې ګوري. کله چې سلیمان علیه السلام سره اسرائیل ولاړي، دا خپل امتي سلیمان علیه السلام ته وایي ای د خدای نبي، دا څوک و چې ما ته دومره ډېر کتل؟ هغه ورته ویل دا خو اسرائیل و چې د چا روح کاږ، دی به دې واخیست. ول ما په ځان سره خلاص ما خیال ما وژني، ما به د دې ځای څه ورکوي. سلیمان علیه السلام هوا ته امر وکړي، دومره ځایه لرې واستوئ چې 40 کاله مدت کې سفر کې سړي په هوا باندې په یو ګړي کې. بوماش نامې یو ځای دی، د سمندر په مابینځ کې یو جزیره ده، و دې ځای ته ورسېد. هلته اسرائیل رالي روح یې واخیست. یو وخت بیا د سلیمان علیه السلام سره اسرائیل بیا ملاقات کوي، وایي بله ورځ راغلی وي ازما امتي ته دې کتل، هغه دې وبېروي. هغه وایي ما په دې کتله چې د ده د روح کښلو ځای هغه و، په مابینځ کې ډېر زیات واټن و، ډېره فاصله وه. ما و سړی دا به څنګه رسېږي، دا به زه څنګه دا روح کاږم؟ هغه چې هلته ورغلم دی ولاړ ما روح ځینې مرګ دا ټله فیصله ده. د مفتي رفیع الله وصال صاحب د نشراتو څخه منتخبي اصلاحي ویناوې.